د بشري حقوقو خلاف ورزي کوي. د شوکت خان میموریل کینسل هسپتال د قیام په سلسله کې وزیر اعلی میر افضل خان یو میلمستیا کړې وه. د کرکټ لوبغاړی عمران خان په میلمستیا کې ناست و. دا میلمستیا د هسپتال د قیام دپاره د اتیو جمع کولو په سلسله کې شوې وه. وزیر اعلی میر افضل خان وی چې د سرحد خلک به د دې منصوبې د کامیابۍ دپاره هر رنګه تعاون کوي. ده د سرحد حکومت د لوی د هسپتال دپاره د لس لکه او د خپل جیبه د یو لک روپو د اتی ورکولو اعلان وکړو. عمران خان د هسپتال د قیام په پس منظر رڼا واچوله او د اتی جمع کولو په لړ کې د سرحد د سکولونو د طالب علمانو او استادانو د هلو ځلو مننه وکړه. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. اول وړاندې کوو د نن خاص خاص خبرونه. وزیر اعظم ښاغلی نواز شریف ویلي دي چې د شریعت بل په منظورېدو آی جای د ملک او قوم دپاره د یو صحیح سم تعین کړی دی. د صحت د نوې پالیسۍ اعلان به یوه هفته کې وکړی شي. پاکستان متحده قومونو ته ویلي دي چې د سوړ جنگ په ختمېدو د غریب او مالدار ملکونو ترمنځ د فرق ختمېدو په ځای د نور زیات شوی دی. نیپال کې کانګرس پارټۍ ته په پارلیمنت کې د اکثریت حاصلولو لپاره یو نشست پکار دی. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. دی وخت کې مونږ د جلات خان زهیر صاحب کوم چې د پاکستان ټلویزیون یو ډېر نوموړی نیوز کاسټر پاتې شوی دی، ریډیو پاکستان، پاکستان ټلویزیون او د دې نه علاوه نور مختلف میډیم باندې کې دی. هغې سره زموږ ملاقات کیږي او که نه موږ کوشش وکړو چې هغې سره رابطه وکړو. رابطه ونه شوه نو اوس به زموږ اول کاري د دروازه وختو. ډېره مهرباني دي. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. قدرمنو کتونکو، دا وخت کې مونږه د حاجی جلات خان زهیر صاحب په حجره کې ناست یو. دا هغه نوموړی شخصیت دی چا چې د 200 کالونو زیات په پاکستان ټلویزیون، ریډیو پاکستان کې او په پښتونخوا ریډیو کې د خبرونو نه علاوه د خپل اواز جادو چې کوم دی د خلکو په زړونو کې ځای کړی دی. مونږه به هغې سره یو څو خبرې کوو او د هغې چې کوم خواږه یادونه دي هغه به تاسو سره دی شیر کوي. نو جلات خان زهیر صاحب، السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د ټول نه اول خو تاسو خپل متعلق راته دا وایي چې تاسو کله زیږیدلی وي او تاسو لومبی تعلیم چې کوم ابتدایي تعلیم هغه تاسو کوم ځای کې حاصل کړی وو او د خپل ژوند یو مختصر شان کیسه راته وکړي. زکه عبداللہ صاحب او قاضی صف اللہ صاحب دغه د ټولو مخکې تاسو شکریا ادا کوم چې تاسو په دې دومره لنډ تنګ مخکې د تشریف راوړو. زما تپوس هم وکړو، الله دې تاسو خوشحاله لري. د پیدایش خبرې دا زموږ د پلارګنۍ کلی دی، تیرې پایان ورته دي په جګیا روډ باندې دی، اسلام ډیرا سره جوخ رنګ روډ سره جوخ اوس پراته یو کیلومیټر کې. دا زموږ کلی دی تیرې پایان، ډېر منځ کې ډېر زبردست کلی دی. دی خو د په جګیا د مسله راغلی ده او د اسخوا بابا راغلی ده، البنګو نه راغلی ده، لکه دا منځ کې پروت سینټر کې ډېر زبردست کلی دی. جی په هغې کې زه د ملک اعظم خان زما د والد صاحب نوم و هغې کره زیږېدلی وم په کال 1900 یو کم شپېتم کې. او هغې نه پس جی زموږ څنګه هغه وخت کې ډېر پسمانده کلی وو، یو کم شپېتم کې چې کوم دی نو دا ډېر پسمانده کلی وو. زموږ کلی کې به مونږ بس کور کې وم سا خوا دې خو کول خپل مورنۍ سره مورکۍ سره سبق هم بکاو. بیا هغې نه سوچل ښه پوه شو جومات ته تلو. زموږ نیکلو کې دا کار دی چې پہلے جومات ته ځو. الله مهرباني ده.
نو قران شریف میں دلته خپل کلی کې ویل دي او بیا د زمونږ کلی کې پرایمری سکول کچا سکول هغه ته بتلو راتلو د ټاټ سکول پای کې نو ولاستو نو ما میټرک مې کړی دی جی په 1977 کې وو ویایم کې وو ویایم کې ما میټرک کړی دی لسم مې پاس کړی دی دا غینه بس لا جی ما لسم نو پاس کړی چې زه ورته پاکستان ته مرګري سره تم راتلم هلته زموږ نواز اساس یو یو والله دې چې ژوندی دی که مړ دی رابطه مخ ډېر مهمه شوې هغه له بتلو راتلو هغه سره په کمره کې چې کوم د بل یو مرګی ناست و ایم کې شاهد صاحب هموږ سره داخوا کلی دی اتو کیلومیټر داسخوا بابا چې ورته وایي ملټا سخوا بابا د دې اوسېدونکي وو ملتان خان شاهد نام ایم کې شاهد باندې مشهور و هغه به پروګرام کولو ما مشمینه درګل نو خبره خو ما خپله دغه پرې خوانته ورسېدم خو واپس راځم نو هغې سره جی به زما چې تعلق شو بس هغې ما زما خې په اتم کې وه نو هغې سره ما دغه کې دا د یو کوم اتیایم خبره ده د کال 1900 کوم اتیایم چې ما هغې سره هغه پروګرام کې د خاندان منصوبندي پروګرام و ویکلي پروګرام و نو هغې کې ما هغې سره ډرامه کې کار شروع کړو او په هغې کې به خیر تکړه تکړه خلک راتلل جی دا ریډیو د ټي وي ټي وي پروډوسران به دا جاندب سهیل به هم پکې راتلو جی او خو تکړه تکړه خلک بوله دا هغې سره به پکې الله مهرباني وه دا نوشاب به پکې دا ټول نو دې سره به زه هغه ډرامو کې مې کار شروع کړی دی یو کم اتیایم ده جلاد خان صاحب تاسو چونکې د شروع د ډرامو نه کړې وه پښتو ډرامو نه او د این آباد بیا تاسو خبرونو ته راغلې نو د خبرونو سره ستاسو شوق څنګه پیدا شو حالانکه تاسو په ډرامه چې کوم کې ګلیمر هم دی او د دې نه علاوه یو کلو فیلم نو تاسو ډرامې پرېښودې او خبرونو تاسو ته راغلې نو څه شوق داسې څه وجه وه چې لکه تاسو هغه خبرونو ته طرف ته راغلې زکا صاحب د ډرامو کې خو ما چې کوم وخت کار کولو هغې نه پس بیا په 1988 کې یو مقابله وشو په ریډیو پاکستان کې نو په هغې کې چې کمپیر زه بیا کمپیر طرف ته تللی وم کمپیر مې کوئی انسټرومنټ مې کوئی انسر وم ریډیو کې نو په 86 کې چې کوم دی دغه د هغې مقابله وشوه زموږ ټولو آرټسټانو څومره چې وو الله دې خوشحال لري الله دې وړین عمر ورکړي ممتاز علی شاه صاحب هم پکې دا ټول خامس صاحب دي قاضي صاحب قاضي ملا صاحب الله دې وبخي زما هغه چې کوم دی نو د اسکول استاد د خوش قسمت تیار او د ریډیو او د ټي وي دا درې واړه ځای کې زما جی هغه استاد نو هغې جمال به ډېر ډډګیر نه راکول د هغې ډېر زیات لاس په ما باندې وځي نو هغه هغه ډرامو کې چې کوم د ډرامو دغه شو کمپیرنګ ما پکې د کمپیرنګ دغه ورکړی وځي اډیشن نو په هغې کې زه پاس شوم جی چې پاس شوم نو په 86 کې ما هغې ته دوه دوه کسان یو الک په یو جینۍ به کمپیرنګ به کول جي یو ګنټه پروګرام وکړو نو هغه ما او نوشاب په هغه وخت کې دا دغه هم په سره وځي دا جمشید علی خان نه دی خیبر ټي وي والا دیم پکې وو او د سره یو بل جینۍ به چار سره دی بیل پروګرام کولو موږ بیل پروګرام کولو نو هغه د مقابلې پروګرام به وځي تاسو یقین وکړئ چې زموږ پروګرام دومره مشهور شوی و چې په هغه وخت کې 1300 خطونه د میاشتې موږ راغلي وو او هغې پروګرام له 1500 راغلي درې څلور پروګرامونه 1500 راغلي او موږ له 1300 خطونه راغلي وو هغه وخت کې به د خطونو ډېر زیات دغه چې کوم پروګرام بله چا خوښ وي یاست سندره بیا وختونو دغه خط په ذریعه باندې به چې کوم دی موږ سره رابطې کولې بل جی هغې نه پس بیا جی په دغه وخت کې چې کوم وخت مو نوشابه پروګرامونه کولو نو یو ورځ پکې چې کوم نوشابه ماته وي چې هلکه جلاد خان دغه دی ټي وي ته لري سکاسرانو ضرورت دی او که ته خبرونه کوې نو ما یاره ما پکې سوکاري هغې کې تکړه تکړه خلک دي نو هغې وي نه بس ته خبره کوه ما ښځه کړه ته ورسره خبره وکړه هغې جی خبره وکړه په نیوز کې هغه به ډرامو ته راتله ټي وي ته نو هغه جی په دغه وخت کې چې ما په ډرامو کې کار کولو په ټي وي کې څو ډرامو کې ما ټي وي باندې کار کولو په هغې کې جلاد خان صاحب تاسو د ډرامو ذکر وکړو چې تاسو شروع هم د ډرامو نه کړی وو په ډرامو کې تاسو کافي نو تاسو په کومو کومو ډرامو کې کار کړو په ټي وي باندې وږي زما یو تقریبا چې نه میاشتې یو پروګرام چلېدلی لومبه چې کوم وخت ما شروع کړی وه باغباړی به ورته ویل کریم خان صاحب به کولو د زمیندارو لپاره پروګرام وو هغه به جی په هفته کې درې ځله نشر کېدو په هفته کې به دوه درې ځله نشر کېدو او هغې کې ما د لالمیر کردارو زما جی او دوی باندې مونږ شفیع الله خان صاحب وو زموږ مشر زراعت وو ډایرکټر وو جی نور محمد مومن صاحب وو او دا اسلم چې کوم دی دغه والا ایجوکیشن دا من دغه نه جی ایجوکیشن کې دی او جو هغه د ټیچر دغه بابوګانو صدر دی اوس ډېرې مونږ نه روان دي دا دی ورا سره جی نور شاه طوفانو
او دی و مونږه دا پروگرام کول هغه نرسو جی بیا اسلام خان جی د اپ کا صدر یادوي هم دا جی او دی برا سره جی نو بیا هغه نه پس لور ډرامي شروع شي جی یو ګل لکه د ګلو هغه نه مخ کی یو رنگ پرنګ ډرامو ا ډیر خوري مزه یې پروگرام رنگ ډیر مشهور ډرامو ای کی محترم قاسم الله صاحب اسماعیل شهید صاحب قاسم الله صاحب یو پرائیډ اف پرفارمنس او زویما هغه هم د دې سیمه لکه یو ډیر لیجند بالکل ډیر نوموړی دی کې شک نشته چې دا پی ټی وی باندې چې کوم ډرامو وکړه ډیر اردو ډرامو کې کار کړی لکه هغه هغه ډیر قربانۍ ورکړي دي هغه باغ وخت خو د پیښور سټیشن دلته کې د ریکارډ میکانیزم دی هغه په تل پیندا د اسلام آباد ته په ټول لایو پروګرام هغه نه کول خلکو ډیر مهنت کول هغه ډیر مهنت هغه ډیر داسې چې تاسو بډي پی ټی وی نه کړی دی کې د دې بنیادونو کې دا وی نه شامل ده هغه پکې ډیر غړ قربانۍ ورکړي دي خدل تم چې کوم دی ما چې سیم نند کاځي مناسب دی الله بغي دای پوهیږي داری زما په د کردار کې ډېر لوی کردار دی زما په د کې ډرامو کې او په د کې زما چې سیم تاسو په خوري دی دا د ری وجه پکې ما سره پکې لاس دی بل جی بل چاته چې له کوم برس کړو اے صفات الله جګړه لا کړو ولا نه درته وای جلات خان چې کله تاسو په لومبي ځل په سکرین باندې راغلی نو ستاسو فیلنګ سو د هغه وخت کم ټایم کې چې تاسو په سکرین راغی او خبرونه شروع کړل نو هغه ټایم کې ستاسو څه محسوسات او د هغې نه بعد د خلکو ریسپانس ستاسو ته څنګه و ځکه چې هغه ټایم کې نورې چینل نه وي او سو یو پاکستان ټلویزیون چې خلکو به کتو ځکه الله صاحب دا د اپریل څلورمه نیټه وه کال 1988 کې چې زما هغه هر څه مرحلو تیر شو ما هغه تاسو ته وایي چې نو شاو ماته ویډیو به زما تصویرونه وخت هغې بیا هغې ما لیشل وکړو علی شریف زما ډیر پازاب را پازاب کړی سمز الله دې مخی ژوندۍ وي کا وفا شوی ظفر ظهیر صاحب هغه ډیر قابل سړی او ډیر هغه په وجه باندې ډیر ډیر زیات خواري هغه مسله په نیوز کې کړی دا نو هغه چې کوم دی نو لګیټ کړی وم او 1988 کې چې کوم دی نو زما لومبي چانه پرې کې وو نو لکه هغه وخت تاسو را زما دو چې باغ وسکله چول یو نو چون کې د ریډیو د غومه ارټیسټ وم نو د هغې دومره دغه ما د نوم لو شی تقریب کړه خو لکه چې په لومبیر ما خبرو کولو نو زما دا خیال مې کې دی وسکل کې چېرته ډمبرې لګیا دي ما خوري لومبي زر وکړه سکرین هغې کې خدای چې لکه کیمرې ته مخامخ دوه کیمرې ته لګېدلې او بله ټول نه غټه خبره دا ده د پاکستان ټلویزیون چې د دې ټول خبرونه لایو وي نیغ په نیغ وي بل دا چې ډرامې شي نو هغې ریکارډنګ وشي هر ټایم پکې کټ کیږي او بیا واپس هغه دوباره خپل هغه ډایلاګ ویلی شي خو په پښتو خبرونو کې دا خبره ده چې دا په دې کې هیڅ کټ نه وي هیڅ قسم څه ریکارډنګ پکې نه وي دا لایو وي نو دا ځکه زویم چې دا هم یو داسې فن دی چې د ټول نه ګران فن دی چې ته لایو او بعضو که داسې هم راشي چې لکه داسې خبر وي چې مونږ هم محسوسو چې یاره دا خبر مونږ دپاره ګران وي او اچانک راشي خو هغه هم په داسې انداز کې خلکو ته رسې چې څوک ستا په احساس باندې پوه نه شي لکه اولا صاحب تاسو د خبر وکړه د ګران خبره ګران کار پکې جی دا دی چې ته لس منټه خبرو نه کنه جی نو په لس منټه کې تا نه چې کوم هغه پیجز درکړي هغه به ته هغه حد ته رسې لس منټه کې چې نه زیات شي نه کم شي که خبرونه سره کمی نو ته بس سلو کې به لګیا چې هغه به ته هغې ته رسې چې لس منټه کې ځکه د ریډیو د ټی وي خاص کر د ټی وي یو منټ په لکونو روپیا دی نو هغه به ته ضایع کوې نه نو هغې کې به ته یو پکې دا خبره ده چې هغه چې کوم خبرونه ستا درکړي 20-25 صفحې هغه به هغې ته رسې دویمه خبره پکې چې دا ده چې دا د دې به اهتمام کې چې یاره اوس ته وزیر اعظم خبره کې نو چې تا وزیر اعظم خبره کې چې تا وزیر اعظم ایر کېږي چې ته هغه ته رسېدلې د وزیر اعظم نوم دی اغېشتې جلال خان صاحب تاسو چې کله خبرونه شروع کړل کنه نو داسې څه واقعیا چې تاسو تر اوسه پورې یاد وي چې یاره دا داسې واقعیا ده چې ډېره زیاته لکه خان دی اوس هم چې هغه تاسو ته را یاد شي نو داسې قسم څه واقعیا تاسو سره په دې خبرونو دوران کې شوې ده یاره زکا صاحب دا یو خبر ماته لکه ډیر د غم خبر ماته یو ډیر اهم اوسه ماته یاد دی دا پته کوم کالو هغه کې دا اوجر کېم واقع چې شوی و نو په هغه کې زمونږ د ظفر ظهیر صاحب تلی او د ډیر غړو قرباني ورکړې او خاص یې ځان رسول او ریکارډینګ یې کړی او دی پکې لګ لګ بچې مو دا واقع نه د بمونو بمونو دغه نه نو په هغه کې به دی به لیکل جلتا نوی نوی خبرونه به راتله هغه به دی لیکل او مال به یې راکول پیج یې راکول ما به ویلې دا خو یو نه هېرېدونکی واقع ده او بل داسې وړې وړې خبرې یو پکې راتلې یو پکې دا خبره ده چې زه به هغه وخت کې ټلیفون خبرې نه وي ټلیفونونه ډېر کم و چېرته نو ما به چې چېرته تلم مړې ژوندلې یا خوا دې خو یا شپې لې کور ته به نه راتلم نو ما سره به جي هغه پینو
اپین به دې ته چې ما پین خو زو زبا بیان راځم دا که سپین به مو خو زو دې ته پته چې کور ته درازي نو دا دغه په کیو دي دا لکه دغه مور کول دا سیکشن او کور کاشن باندې ورکو کاشن باندې مور کول دي چې دغه سی پروگرام دی نو دا ډېر خوره خبر دی چې الا چې کوم ځکه چاته بدی سم میسج ورکول نه اب د لایو په ټی وی باندې خبرونه ورکول لکه چې د به ان کیس خپل کور حالت میسج ورکول چې نن زه کور ته نه راځم نو دی به پنه خو زه مې مدې چې نن نه راځم که څه بل خبره په به کوم وخت په ټی وی نشل شروع شي کنه په ټی وی نشل باندې د خبر نه نه میاشتي لګاتار دا پروګرام ما کړیو جی نه میاشتي لګاتار ما چې کوم دی باغه ویکلی پروګرام مو جی کنه 19 خبرونه او نیس خبرونه ماته دای ځا سره چې نه میاشتي لګاتار ما کړیو جی او هغه به د شپې 10 بجې وځي او پی ټی وی نیشنل باندې ما خبرونه کړی دي ډېر بودا بل دې لپاره چې ما اډیشن وکړو جی اسلام آباد کې اسلام آباد ته چلاړ چې ما اډیشن وکړو هغه له سپې جرا کو دومره سالو دی هغه چې هغه دلته خو موږ تاسو څنګه وی چې لکه او ریکارډینګ نشه ال دا ایمال په جون را کو ډېر خښتا پرنټډ کیو چې ما کو ته هغه ماته دا وره کنه ما چې بس ما کتلې دي دا خو دې آسان کار دی جلال خان سی بيوزل زه خپل خبرونه تناسو مو استاد خو بنو او ماته داسې محسوس شي کورسې ماته شو نو دا څه واقعي وو داسې څه واقعي شو وو یره دي زما خو زه غوښتل چې درازي څه خبر نه شي ما سره او زما دا پتا ته یاد دم ته وو کټب یاد دي چې یاد بہت نیا وی خدای سے شو خولی خولی خلق ظاہر پر باطن سپین سپین ذری خلق کس خندا میں ردی خلق سر نہیں او جڑوی میں غتل لی تللی خلق ماشاءاللہ جی دام نو سید جی تاں جی نو سید مال نہ خدای ہاں ہاں اور یہ ربانی کرانا دے او چری زہم دا کار شی او ماتا یا چی چری زہم دا کار شی او ماتا یا چی دا خو څه مې وګرځم به کار شم او یو شعر به ته زو مې جلال خان اجي صاحب ارشاد وي باس پجاله کی چا نه دی پیجندلې ها باس پجاله کی چا نه دی پیجندلې او قدر نشته د افس پال پوره کی ډیر اره جی ډیر اره ځکه څه و ځکه نه جلال خان صاحب ګپ خون ډیر لګولو خو اوس پکې لګټه پشه خستا د خپل څه په یو دوري شروع ورته خپل وېبا ها او دا تاسو دوه تر ټریبیوټ کوم وی افسوس چې ستا مناسب قدر میں اختیار کی وے افسوس چې ستا مناسب قدر میں اختیار کی وے ما و دو نور پلوشی خے ستا سولار کی وے او بل دے چی گور از چی دا سی چپیم نو زما سے مجبوری دا گور از چی دا سی چپیم نو زما سے مجبوری دا تا ستا سے خیال لے زما تا نگی لئی سم نشتا دیر علا دیر خا دیر خا دیر خا او بل دی چې ما سره چې خوا کې وا نو زړه زعفران پشان ما سره چې خوا کې وا و زړه زعفران پشان ما نه چې روانه شو نو خپل سره مړه شو لا او ویل دی چې وخت د زهیر اشنا پسترګو کې ویل دی چې وخت د زهیر اشنا پسترګو کې دا ورته نه صاحب د خندان ته کښنه شو دا خو موږ ته پته نه و چې تاسو لکه دونه خپل شعر او شاعری هم کوي او دا هم لکه دا خو ځان له خپل یو صنف دی شعر او شاعری نو د دې میدان کې څنګه دا قدم خو دی دی زکاسی خو دې خوشاله کا زما تقریبا چې په ډېر مدینه ز شعر لیکم ها او تقریبا ما دا سره اوسې رجسٹر کړې یو کتاب مې تقریبا پوره دی وس الله پاک ته منظور نه سو زرمه پروګرامو کو چې دا کتاب جا کومه اوس پورې ما کتاب لا بس هم داسې نیمګړی نیمه خوا پاتې نو الله دې وکړي زما په ژوند باندې پوره شي او کنه فرق کو زه په ژوند پوره شوم وای بچو ته ویم غوا دا انټرویو چې تاسو وایئ چې یلا زما کتاب نشر کې او چاپ دی ګره نو زه دا کار کوم ډیر مودین دا شعرونه ځلې کوم دا یو دی چې زه په دې کلی کې پیاته پته لري خاص نشته نه لاسه خاص بعض یاران نو څو ته پته لا خان زهیر صاحب ګله دې شان ده یلا زکا سے یو خود الله پاک ډیر لاک لاک شکر دی ډیر زیات دی نه خوشاله الله پاک ناراضیم چې زما چې ما چې سو خو دی مال الله پاک پوره کړی دی سچ زما نه کی راغلی دی نه کی می راغلی هغه الله پاک پوره کړی دی ورځ ورځ د ار څنګه بس ګیله مې د ریډیو ټیو ول نه دا چې دی لکه دا ما خوشی دا درش کاله به تیر کنه لکه چې پس هغه د پورتلو خبرو جواب کې به خټه وکي ایس نه تپوس نه خور نه بد نه نه پوری زما تپوس نه کو نه چا تپوس کې د سره ژوندې نه کمبل دې یا س دا خو پکاري کنه او دا بولې زیاسو خو بویا کم اس کړه درش کار خبرې ریډیو کې ما یو کوم سلويخ کاله تیر کړی دی ریډیو پاکستان کې ما یو کوم سلويخ تیر کړی دی او چې راغلې و درا پدې کې جی پدې کې ما پښتو خبرونه کړې دي د اردو خبرونه مې کړې دي
دا شیر شاعری په کړی دا کمپیرنګ می کړی دی اناؤنسمنٹ می کړی دی نو سر او ها د اردو کمپیرنګ می دا کړی دی کرکټ د شپې دو دو بجې بجې چا هم غاړه نه خو زبردست بجې تلم او د شپې دو بجې بجې کیده زبردست تلم چې په دې دومره خلا په لاره په خطرناک په بجې می پوری کیږي بالکل دا ډیره زیاته ګران شي خاص طور باندې په یخنه کې او چونکہ زما هم دا تعلق د پاکستان ټلو ویژن نیوز شوبې سره دی نو ماته پدې چې په یخنه کې کله د ایمرجنسی نیوز یو شخ شپې باران هم وي او تاسو کال اوشي نو هغه د ذمہواره احساس داسې چې هغه بیا تا مجبور کی چې ته ځان رسې اکه بارانی ک سیلې وی ک هر سی وی لکه سی داسې وخت راغلی چې زب سکول ته لاړم دی هوري موکا نو بیا واغې په رمضان دوه بجې نه رسو دغه په چالو کې دا په کم په باندې درې بجې دا ریډیو پروګرام یو گھنٹہ وہ میں گاؤں کو آئی نہ پس بیچ کر پنج بجے خبروں نے نوزب دومر پر اسپیڈ کی تلما آؤ رکھ کے سر موٹر سائیکل بے موٹر واغ تو وہ دومر پر اسپیڈ کی بس اتلما ٹی وی تھا تو یقینوں کہ درے پوڑے درے میں پوڑے وہ ماسو پالو درے دیم چھت تک ہے خبروں نہ پارا آؤ میک اپ میں انہوں نے کول بس خبروں میں زر کا تو لاڑ والے خبروں نے کو لو باپ ڈیر گئے قربانے پورے ریڈیو ٹی وی نے پارا اور خریدی وہ بس اگلی خود خوشحال لگے جی زمانہ پارا ہے لوگ اپا سړي بشي را خبرې جیل چې تا دغه شي لو پکا خدا وکړ چې سنا سو خوې نو چاته پوسو کی نو به دي چاره سو ورګي اغي خپل داسې ګډ وړ حال لرو مونږ بس مونږ له بسرا کی او دا ګيله مته انتهائي ګيله مې راته نه پکا دا وچه تپوس زبا پرانش نو خلکو چې کم لېجنډ چا چې کم نوین عبد دی په بډیا دونو کې وینه پرتا پکا لري چې اغي له چې کم دینو دی خا مخا دا یي بچو ته وګوري ک په خپل نه بچو ته خیال ورو کی چې او یي په خپل چې نه لا پورې مانا چا انٹرویو نہ راغست مانا چا تپوس نہ رہ کرے مانا چا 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 دوم بڑا لفٹ نہیں رہا کرے چلتا چالیس سال خواری کرے دا یا دی ریڈیو پاکستان کی بھیجی ہو دغور کھولو اے والو تش آواز تش راسو کو تک پودا سی کنا نہ سن لو بومنو اسی یقینو کا زما شاگرد راغے وا او اغے لے چکم دے راغے میں نوسپٹ کولو ما کولو نو اغا زما شاگرد تے پ تعلق باندھی اغے لے چکم دے راغے وا ورکو اغا تش لرگے نو ما نو شاو ما تو ولے خپکی کی ہمارے 200 روپے کا زما لرگے دا ساتھ تو والا زمای وړ وته وای دا څه څه نه وړ نه نو خبردار چې سړی خپکی یو ویل خورا شي او کله چې شاګرد ما ته وځي ته شل کا استاو شو څه کوم نه راغلی مو ته ما وړ وای ته کوم داسې مفت کی نو بدا ګیلې ملې مشتل خو په ځان لاندې خوشاله سړی ټولو مونږ بخښ زر نه څنګه په زور په تسلیم ورکو چې ځخه دا یاره مونږ نه خدای جن راکی جنات خان زهیر صاحب په خپل ذات کې لکه د یو اکیډمي حیثیت لري د پښتو د پاره چې کومه قرباني دی ورکړې دی او د خبرونو په دنیا کې چې دی کوم یو نوې سټایل متعارف کړو نو خلک هغه اوسم خوخی خلک ډیر په درنوم سره خلک خبره کوم ریډیو پاکستان ته چې کوم پروډوسران رالو نوی به واغستو نو هغه به مونږ ته والا کول مونږ باغی سره چې کوم نه ایته مونږ تور سره کې خول چې دا کوي دا سم کو دا سم کو دا هغه طریقې مونږ ته خول چې دا لفظ چې کوم نه دا صحیح دی یا دا چې کوم نه پروډوسر له تاسو ټریننګ ورکړي پر شعر خله خله کا مونږ ته تور طریقې خولې ټیک دا سو سینیر افسر مچ کوم ان افسر مچ کوم یا سین کمپیران نو پکې ما پکې ډیوټي افسر کړی دا پاکستان ټیم مونږ ما ډیوټي افسر کړی دا نو مونږ ورته خول چې وای دا تاسو رالي دې کې دا شی چې کوم نه پروهیبیټډ دی دا صحیح دی دا غلط دی دی باندې پابندی ده دا ټول درګي موږ د خوري هغه سینې سره بعد ریټانو شو پکې بعد پروډوسران راغلي او پکې ډایرکټران شو پروګرام منیجران شو ریټایر شو نو لکه موږ بګړي قربانې اور کړې دي په زم د قربانو ایس ایس ځان چونه کړي شکی د زلف په مخرا کو د ایرانو ترونه زیات پر هرونا بیر الله او پغا خور راخ کی نشی پچا چی غر د جدا راشی مینا کنا بس زرا زرا کینی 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 جی در خو لټ پیو یاره او ز دا څه کول دی نو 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 رکور کې یو غانا لاړی بنگڑی وال دت سار کیلی گرزنا وې د خیال بنگڑی می ماتوی اللہ تعالیٰ او ان شاء الله بیا بم راجو بیا بم راجو او دا غره هر کله هر کله زما خپل پلار یم هر کله زیات درغان الله خوشاله کړي
قدرمنو اوریدونکو په دې چینل بتاسو د نور لیجند مرکی هم کتلی وی او ان شاء الله په راتلونکو وختونو کې به هم مونږ تاسو سره د لیجندز مرکی شیر کوو د غشان مونږ سره اوسئ په لوی الله مسپارم د الله پامان.